دا ورو سوال کړی دی چې دا بس خلک چې څه شی ویني خوښي شي یا تعجب وکړي نو الله اکبر وایي. نو د دې نه خبر وم چې سبحان الله به وایي خو د الله اکبر ویل ثابت دي او که نه؟ الجواب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه دا خبره ثابته ده چې کله ته یو شی ویني خوښ دي شي یا تعجب وکړي دا کار درته ناشنا ښکاري شي سبحان الله ویل هم ثابت دي، الله اکبر ویل هم ثابت دي. او په دې باندې ډېر حدیثونه یعنی دلیل ګرځېدی شي خو یو څو به تی ذکر کړو. یو حدیث دا والله په صحیح بخاري کې دا روایت دی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی او ډېر د خوشحالۍ حدیث دی، والذی نفسی بیدی، په هغه رب مې د قسمې د چا په لاس کې چې زما ساده، انی ارجو ان تکونو ربع اهل الجنه، زما دا امید دی چې تاسو د جنتیانو څلورمه برخه یې. یعنی څومره جنتیان چې دي نورو امتیانو کې، هغوی درې برخې دي، دا امت یوازې څلورمه برخه ده. فکبرنا، صحابه کرام وی الله اکبر، دا دې لپاره ما دا حدیث دا خبره هغوی ته ښایسته ښکاره شوه، الله اکبر و تعجب مو وکړو چې دې امت لله دومره اوچت مقام ورکړی. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ارجو ان تکونو ثلث اهل الجنه، زما خو دا امید دی د الله نه چې تاسو د جنتیانو درې ویسي. ټول جنتیان درې ویسي دي، دو دا نور امتونه دي او یو ویسه پوره دا امت. فکبرنا، صحابه کرامو بیا وی الله اکبر. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی ارجو ان تکونو نصف اهل الجنه، زما خو دا امید دی د الله نه چې نیم جنتیان تاسو وي، نیم دا امت دی او نیم دا نور امتیان دي. فکبرنا، بیا وی الله اکبر. د حدیث نه خو یو د دې امت فضیلت ثابت شو، اهمه مسله چې څه دپاره مو هغه څه تکبیر ویل. دغه شان یو حدیث کې راځي، عمر بن خطاب رضی الله عنه په صحیح بخاري کې دا روایت دی چې کله دا خبره مشهوره شوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلې بیبیانې طلاقې کړي دي، عمر بن خطاب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته ورغی، ورته ویې طلقت نساءك، یا رسول الله تاسو خپلې بیبیانې طلاقې کړي دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویله ما خو نه یې طلاقې کړي. وی قلت الله اکبر، الله اکبر وی، او خوشاله په دې شو ځکه چې د لور پکې وه، حفصه رضی الله عنها. امام بخاری په دې باندې باب تړلی دی سبحان الله په خپل کتاب کې، باب التکبیر والتسبیح عند التعجب، باب باندې دې مسله کې چې د تعجب په وخت کې الله اکبر او سبحان الله ویل د ثابت. او دغه شان د انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر خیبر ته چې کله غزا له ورغلی، او چې کله خیبر فتح کوه او دی یا خیبر ته ورننوتو، د خیبر ته چې کله ورننوتو نو دی وی الله اکبر، خریبت خیبر، خیبر څه شو؟ ختم شو، خراب شو، د یهودو د لاس نه خیبر لاړ. انا اذا نزلنا بساحه قوم فساء صباح المنذرين، پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ دي قوم یو کنه چې د چا په میدان باندې ورکوشو کنه نو سحر به د وی ډیر په بدحالي دي. ځکه د تعجب د لاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دا چې نه الله هغه يهود چې هغه خزور ور ولا ذلیل کړ هغه لقی مسلمانانو بلا شوي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله اکبر. دا حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دي. نو الله اکبر ویل دا ثابت دی چې کله ته یو شی ویني ستا خوښ شي او تعجب وکړي. دغه ټینګ الله اکبر کوي سړی د خلکو په مخ کې وایي که پټي وایي که ځان لوي که هر څه وایي جایز دي، والله اعلم.